چې په خبر کې د پاکستان تحریک انصاف کارکونانو احتجاج جاری دی. احتجاج له وجې کاروباري مرکزونه او تعلیمي ادارې هم بند دي. د پولیسو لخوا په پی ټی آی کارکونانو لخوا په مظاهرینو آنسو ګیس هم جاری دی. نور تفصیل اخلو د خپل همکار نصر الله حسرت نه. جی نصر الله، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، دا وخت زه په خبر کې اسمبلی چوک کې موجود یم. نن هم د پاکستان تحریک انصاف لخوا د مظاهرو سلسله جاری ده. تیره شپه هم چې کوم دینو د احتجاجي مظاهرو سلسله د ناوخته پورې جاری وه، او د پاکستان تحریک انصاف ورکر چې کوم دی هغه پر روډونو باندې راوتی و، د عمران خان سره د یووالي اظهار کړی و. نن هم دغه شانتۍ په پېښور کې د احتجاجي مظاهرو سلسله جاری ده، او د پاکستان تحریک انصاف ورکران د خپل مشر سره د مینې اظهار کوي، او دغه شانته کې د عمران خان په نیولو باندې د مرکزي حکومت مزمت هم کوي، او ورسره د هغې د رهایۍ کولو غوښتنه هم کوي. که بیا دلته موږ د پېښور خبره وکړو، نن پېښور په شمول په ټوله صوبه کې تعلیمي ادارې هم بندې شوې دي. دغه شانته کې د پېښور د رونو بندولو سره هم چې کوم دی نو بی آر ټي سرویس هم معطله کړل شوی دی. دغه شانته کې د پاکستان تحریک انصاف ورګران چې کوم دی نو هغه دمه په دباره روان دي، او دغه شانته کې د احتجاجي مظاهرو هغه سلسله چې کوم ده هغه جاري ده، او د مرکزي حکومت خلاف ناربازي هم کوي، او ورسره د عمران خان چې کوم دی نو دغه د ازادۍ دپاره غوښتنه هم کوي. دغه شانت کې پېښور کې سیوا پولیس هم دلته راغلي دي، او د پاکستان تحریک انصاف او کارو باندې شیلنګ هم کوي، او دغه شانت کې اوس هم د شیلنګ هغه سلسله چې کومه ده نو هغه جاري ده، او د پاکستان تحریک انصاف او کارو باندې دغه شانت کې شیلنګ شروع دی، او د پولیسو لخوا چې کوم ده ډیره نفري تیارات کړل شوې ده، او په ورکرانو باندې چې کوم ده احتجاجي مظاهر کوونکو باندې چې کوم ده نو د شیلنګ هغه سلسله جاري ده. دغه شانت کې د پاکستان تحریک انصاف سیوا ورکرانو چې کوم دنو حالت هم خراب شوی دی، دغه سره او ورسره پولیس لاټی چارج هم کوي، او د پاکستان تحریک انصاف ورکرانو د منتشر کېدو لپاره پورا کوشش کوي. دغه شاند کې پېښور کې هم دغه شاند کې دغه سلسله به جاری ده، او دوی وایي چې کله موږ دلته پوښتنه وکړه هغې وایي چې د هغه دمه پورې به دا احتجاجي سلسله جاري وي تر څو پورې چې عمران خان عزت کړی شوی نه وي.